زه حیران شم کله د پښتنو دا حال چې وګوره والله یعنی ابل ورځ کرکټ د افغانستان او د پاکستانو ما پرون موږ په مجلس کې ناسو ماسخوتن ځکه یو ملګري پروګرام کړی هلته موږ ناسو بیا خبرې ترې شوې ما ورته ویمه ګوره هسې یو خبرې ته م خیال دی وایي څه مای دې افغانستان کې د پارسیوانانو مشتي وګوره هغوی دا قسمه کیسې نه کوي او ما په دې پاکستان کې د پنجابیانو او دا خلک کوم شي خو هغوی دا کیسې نه کوي دا کارونه ټول د دې ټیکه پښتنو اغېستې ده کنزلې د یو بل خور مور یادول او رامخامخ شه وهغه یو رامخامخ شه هغه په مشرق دی بل وتي رامخامخ شه په مغرب دی پته به دې ولګي که د مور پۍ دې سکلي روزه او ستا مور او ستا خو بل قوم چېرته دا کیسې کوي دا پنجابیان خو پاکستان کې هم دي دا پنجابیان په انډیا کې هم دي چېرته یو بل پسې دا کیسې کړي سره دي چې مذهب به هم بدلي هلته به هندوان یې اکثر دا پارسیوانان دې خو هم دي دا په ایران کې هم دي په یو بل پسې د هغوی دا کیسې کړي خو دا د پښتن کار دی و ځان ته به موبایل کې دي شروع به وکړي او هغه پښتانه دي سي هغه به موبایل کې دي دې پښتنو بر الله بندګانو کوم طرف ته موږ روان یو کوم طرف ته موږ روان یو او ښه یعنی خیرخواهۍ والا به پکې ډېر کم پیدا کړي مشران یادوم خیرخواهۍ وایي مشران چې هغه د کشرانو لاس ونیسي چې ها داسې به نه کړي نه نه ورزه پې وایي نه مخکې ته خو زما ورور دی دا ته چې ما ته وایې ورزه پې دا خو زما خور ده دا زما مور ده دا زما بچی دی دا زما قام دی زما نسب دی زما خلق دی زمونږ مسلمانان دي زمونږ کلمې والا دي یو سوباړی او بال په موږ دومره زورور شو چې رور ورور منځ کې لګه راولي د انګریزانو لوبې کوي ښه په مینه محبت یو بل سره لګیږي دا نور قومونه هم کوي خو دا صرف د پښتنو کیسه ده نه دا د قوم څه ښه صفت نه بیانوم زه ښه صفت دی بد صفت دی چې موږ اوسه پورې په دې پوه نه شو چې لوبه خلک د څه دپاره کوي یعنی ما ته کله ناکله دا نور قومونو والا داسې ویډیو راشي مخې ته یاره پټانانو د وکړو پښتنو د وکړو زه په هغه ځای کې سر ټیټ کړم حالانکه هغه راته ګوري نه خفه شم او په خپل قوم ورب الکعبه چې له زړه نه مین یم ځکه ورته دا نصیحتونه کوم قوم چې زه وایم زه پښتانه یادوم لکه هغه دې خوا دي او که هغه خوا دي موږ ټول ناول مسلمانان یو بیا الحمدلله پښتانه یو زموږ په منځ کې پکار دادی چې پړې د رښتې هغه ښه مضبوط وي چې موږ د الله په دین را جمع شوي یو بیا دا چې قوم هم یو دی علاقه یو ده نږدې یو یو بل ته نه موږ په کته روان زموږ سوشل میډیا یعنی که په چا مهینې دي څه ورته وایي د پښتنو د سوشل میډیا نه د الله ساته بس کنزلې فحاشي د خبرو کور کې ولا ښځه خبره نه مني دي چې بکې کور کې ولا ښځه خبره نه اوري بچي ولا نه اوري هغه په سوشل میډیا باندې زموږ هیرو وي هغه موږ ته نصیحتونه کوي او هغه خبرې کوي او غریب نه د دین نه خبرې نه د دنیا نه خبرې نه ولا د خبرې چل ورځي نه د ورځ او وروره یار نیټه چولی دی په موبایل کې ورته پروت دی کله چې په نیټ باندې بدی ردی کنزلی کیگی جگڑی کیگی فحاشی کیگی ڈمتوب کیگی دا یو مجلس تے دیتا بنا حاضری گی ما خبر دا کولا پوشوی بھی کنا دیتا حاضری دل لکتا چی دی کسانو سر مجلس کے ناسی یو شین دے او تو تا گوری غلی ناسی رازی پو دی خبرو کنا رازی تا پو دی کنزلو رازی تا پو دی قسو لتا موږ سره یو وخت کې درسونه کې یو ملګری و نږدې ورځو کې تللی دی هغه راته د خپل یو انډیوال قصه کول وایي سپین ږیری دی ما نه راځي چې ته بیان له وایي هغه د ماسوته منځه نه بعد چې را نیټ ولګوي او د دا وایي د افغانستان یو څو کسان دي او د پاکستان یو بل ته کنځلې کوي
ویدی ته پروتی وی ورځ زره درس نه بعد لاړم او یو پروگرام لاروان او یو بل ته استا مور او ته استا خور او ته استا خز او استا خاندان او ویده د موبایل دي سنول او چشمه او تم لګوري د پروتی د دې نه اخوه یعنی دا به د الله رحمتي بده ها سپینګیره زه صحیح شو دین له خوتله نړۍ دی په ځای خوب وګره چې بدن خو یې لږ مضبوط شي نو خوب هم لاړ درسوم پاتې په ګناهونو کې مخته او د نیټ پیسې هم ولګېدې څومره تاوانونه بل ده بل یو خبره ته وکړم څومره چې د ګناه خبرې اوري دومره د سړي د زړه نه د ګناه د عظمت وځي پوه شو بلې خبره لکه اوس ته یو مجلس کې وایې زینا نو سړي ته ډېره غټه خبره ښکاري وایي زینا استغفر الله زینا بس خلک غوږ له لاسه وړي خو چې په مخه ته مجلس کې ناست یو دقه خبرې دي او زینا یې وکړه او زینا یې وکړه دلته یو جنۍ ده هلته یو هلک ته او بیا هغه هلک راغی بیا جنۍ ستا د زړه نه د دې ګناه چې کم هیبت و کمه یره وه هغه څه شوه هغه ختمه شوه نو د دې قسمه مجالسو نه پروګرامونو نه ځان لرې ساتي موږ ګورې د دې نه اوچت یو څنګه لکه اوس که ماته څوک ووایي چې دلته یو ځای کې مجلس دی پای کې سپکې سپورې ویلې کېږي ته نه راځي نو زه به ورته جواب ورکړم چې زه د دغې مجلس نه او د دې ناستې نه اوچت یم زه دا سپک کارونه نه کوم نو که څوک ځان اوچت ګڼي د سپکو کارونو نه نو هغه به دې مجالسو ته حاضري نه کوي که هغه د نیټ په لارې او که هغه عام مجالس یې هغې ته حاضري وایي وروره نه زه دا قیسو والی نه یم وګورئ زه الحمدلله د دې نه اوچت یم زما په مجلسونو بیټکونو کې د الله سره دښمني نه کیږي ګپ لګو کینو خوراک بم یو ځای وکړو چکر بم ولګو لوبې بم وکړو د شریعت په حدودو کې خو دا هر څه به خالي الله او د الله د پیغمبر سره د دښمنۍ ده اسې چې دغه ته موږ لرې کړو د الله سره دښمني او پیغمبر سره دښمني د دې نه بغیر زموږ مجالس نشي جوړېدی ولې نشي دنیا روانه نه ده لوبې هم کېدی شي بیټک هم لګېدی شي ګپ شپ هم لګېدی شي غونډ هم کېدی شي بالکل کېدی شي نو دلته الله پیغمبر ته وایي چې کله ته وینې هغه خلک چې زما په آیتونو پورې ټوغې کوي مسخرې کوي هغوی سره به نه کېنې